داغی نہ پس دے ذالک الکتاب لا ریب فی. دا ذالک نہ رہے دا اسم اشارہ دا اسماء اشارات دے تو ہوئی ذالک دا لری دا پار رازی ذالک الکتاب آغ لری کتاب آغ کتاب نا جسو قواعد وئی کو مدرسے کی علم حاصل ہو ناغ بیا پدی بانی پوئی گی. وہ تفسیر قرطبی و تفسیر ابن کثیر دا عبداللہ ابن عباس قول نقل کی چی دلتا ذالک پا معنی دا حازاد ہے ذالک الکتاب حاز الکتاب دا کتاب او ذالک چې لری د پار راضی نو دا لری والے په دو قسمه ده یو لری شی په مکان کې یو په مرتبه کې نو په مکان کې او په مسافت کې خدا قرآن مونږ ته نږدې ده خدا کتاب چې دین زمون په مرتبه کې چې دین لری ده دا ډیر د اوچتې مرتبه کتاب ده دې ته ماوتان نشو رسیدلې چرته د الله تعالی کلام او چرته ماوتا دا اللہ کلام زما استا سر راستر دے دا ڈیر اوچت مرتبی کتاب دے نزالکو تزکو لیکی چی مرتبی اوچت دا یہ اسڑیا بستا خواہ ناسی خستان و پا مرتبہ کی چی دنو ڈیر اوچتی تا داغی مرتبی تا چی دنو نشی رسیدلے نو دیس دغه شانتی کی دا کتاب زمون ته نږدې دی په مرتبه کې چې دی نو رانه ډېر اوچت دی نو دلته به مونږ معنی کوو چې ذالک الکتاب هاذ الکتاب دا کتاب چې دی او کتاب معنی ده کتب یکتبو دا ویل کېږي جمع کولو ته جمع کول یو شی را جمع کول پا معنی دا جمعی دے مجموعی تا ویلے کی کتاب نو دغشان دے کہ دا کتاب دا مختلف آیاتون و دا مختلف سورتون نچی دے نو را جمع شوے دے لگا پا عربی جب ہی کتیبو ویلے کی کتیبو ویلے کی کہ لخکر تا زکا دا لخکر چی دے نو دام جوڑ شوے دے مختلف خلقو نو را جمع شو دی نو کتابو تا پا دی وجہ ویلے کی یا پا دی کہ سورتون دی و آیاتون دی و دا غی مجموعہ دا را جمع شوے دے او زما استاد مخ ته دا کم کتاب پروت ہے نا قرآن مجید دا غره د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې دسی کتاب نو په دې شکل کې نو نا په کم شکل کې زما استاد مخ ته جدن پروت ہے دا بیا ورستو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې جدن راجم شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جون باندې دا کتاب نو راجم شو وہ خو پا مختلف شکل کی ہو پا پانو باندھے لکھ لے ہو پا اڈوکو باندھے لکھ لے ہو پا سرمنی باندھے لکھ لے ہو او دغه شانت کی حافظان ہو تو قرآن ہو پتی شکل کے جدن موجود ہو خوش بیا کلا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زمانے کی جنگی امامہ ہو شو او بائی کی تقریباً 700 صحابہ کرام پائے کہ شہیدان شو ڈر غٹ جنگ ہو نو پائے کہ زیاد تعداد دا شہیدانو کی چیدنو دا حافظ قرآن ہو زیاد حافظ قرآن چیدنو پائے کہ شہیدان شو نو بیا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے ہوئے للا کہ دغ شانت کے دا قاریان او حافظان چیدنو دا ضائع کی نو خدا دا چی دا قرآن کریم چی دن را جمع کو نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاتبین وحی چی کم ہو زید بن ثابت اغیت حکم ہو کو زان سر نور صحاب کرام والا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدر سہومی دا دین یو مجموعہ تیار رکھے ہو او کم چی دن چا سر ور سرو سپا او راقو پا شکل کی ہو دا پس سرمنی چلی کلی شو چا سره په یو شکل کې او بل شکل کې او حافظ قرآن را جمع کړل
او داغی نه چې دین یو مجموعه چې دین تیار کړل دا مجموعه چې دین ابو بکر صدیق په دور کې تیار شول کتاب شکل ته جوړ شو او بیا ورسته د عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې هغه به کار کړی دی نو بیا هغه را جمع کړی دی دا قرآن دا قرآن چې وو نو دا په وو لهجو کې وو لهجه لکه مختلف لهجے زموں پر پختو کے مشترے سو کوئی داکار کوم ہو سو کوئی کام ہے کام ہو کوم دغ شانتی کے مختلف لہجے پو لہجو کی ہو نبیا پائے کہ چدن اختلاف پیدا کیے دو چاہ بچے دن پیو طریقہ باندھے ویلو چاہ ابل طریقہ باندھے ویلو حذیفہ ابن عمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی آذربائیجان تچدن راغل ہو الته چې دنو خلق ولې دل چې فقیرتونو باندې د خلکو اختلاف او جګړې وي چا به د عبی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ په لهجه کې ویلو عراق او شام والا به عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ په لهجه کې ویلو نو اختلاف او جګړې پیدا کېدې او خلکو په یو بل باندې پتوې لګولې چې ستا د آخرت صحیح دی او دا بل دا چې دنو غلط دی نو حذیفہ ابن عمان راغې عثمان رضی الله تعالی عنہ ته وویل دا ټول واقعات بیان کړ چې په خلکو کې اختلاف پیدا کیږي نو بیا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دینو پا یو قرد باندی او پا یوی لہجے باندی دا قریشو پا لہجے باندی پا آغی باندی چی دینو یو اس یو کی چی دینو کتاب تیار کو یو قرآن مجید او اگا نور کما قرآن مجید نسخی چی وی نو آغی طول راو اختلی او دغا چی دینو دغی مجموعہ دغی نا چی دینو یو مجموعہ تیار کرلا او د بی بی حبسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سره چې کما صحیح پور سره و آغیم چی دنو راو اختل دا غینیم پکی چی دنو لکل وکل اللہ حافظ قرآن چی سوکو آغیم کی نولا پا یو قرد باندے چی دنو لطول مجموع را طول اکرلا او اکم نور نسخی چی وی نو آغی وسی زلی او دا سرکاری طور باندے چی دنو دا نسخہ تیار شولا او دا بیا نور ملکونو تا چی دنو دا نسخی چی دنو آغا ولی گلی شوی نو زما استاد یہ مخ ته پروته نو دا هغه مصحف ته کم چې عثمان رضی الله تعالی عنہ را جمع کړو او هغه مصحف چې دین هغه وسم پروته ترکی پخار په استنبول کې په عجائبګر کې چې دین ول ته پروته د عثمان رضی الله تعالی عنہ مصحف نو دې ته کتاب ویل کې خام مجموعه تا نو دلته به کې دا سوال هم بیا پیدا کیږي چې دا چې په کوم وخت کې نازلېدو نو دا خو کتاب نه و دلته ورته وایي چې ذالک الکتاب دا کتاب چې دی د دې بس جواب کو چې په کوم وخت کې نازلېدو نو دا کتاب شکل نه و او دلته ورته وایي چې دی نو دا کتاب دی نو یو سوال دا دی یو جواب دا دی چې پر روان دور کې بل دینه کتاب جوړیږي کنه په مستقبل کې بر دینه کتاب جوړیږي او کدغه نوې نو بیا خو په لوح محفوظ کې چې دینوم دا کتاب په شکل کې خو چې دینو دا التم موجود لیکل شوی وو چې د لوح محفوظ نه بیت العزت ته راغی او د بیت العزت نه بیا ښکته ځمکې ته راغی هلته خو چې دینو لیکل شوی موجود وو نو دا کتاب چې دینو دا په مستقبل کې پر روان دور کې بر دینه کتاب جوړیږي لکه مثال داسې واخله دې ته مجاز وایي مجاز لکه مثال داسې واخله چې ته یو ورکوټي چڼې ته وایي چې دین مولي صاحب وو ورکوټي چڼې ته وایي مولي صاحب وو نو خلک به تا ته وایي تا دا مولي صاحب ولې وویلو وایي پر روان دور کې بر دینه مولي صاحب جوړیږي که نه په مستقبل کې به ته مولي صاحب جوړیږي که نه نو دغه شانتی کې بچی دینو دا کتاب دے پر روان دور کې بردین کتاب جوڑی گی او دا خلق چی دینو عام استعمالی مو لکه یا سړی په سکول کې استاز ہو وہ سے ریٹائر شوے دے نو خلق تو وسم استاجی ہوئی ہو دگا چی پر دور کې چی دینو آغا استاز ہو یا دغ شانتی کې چی دینو یو سړی پوجي وو اوس ریټایر شوی دی نو خلک ورته اوس هم پوجي ویو او دغه شان دی په دې قرآن کې هم راضي خام د پیرون چې کومه ماشومان نالهلوله یذبحون ابناؤکم ویستحیون نساؤکم
وای ما جومان ال الاول او دا خزی پر خودل النساء چې دنو خزی ته ویو نو الته ما جومان الکان ال الاول او ما جومان جنکه چې دنو هغه پر خودل دی ما جومان جنکو ته چې دنو النساء ویلا وای دا النساء وته ویلو ویلا او په مستقبل کې ور دي ما جومان جنکو نه غټ خزی جوړی کنه نو دا په دې طریقه باندې ها نزالک الکتاب و دا کتاب چی دے لا ریب فیہ شک نشتے پدی کی ہی شک نشتے شک د شوبے نے چی دے نو پاک کتاب دے لا ریب فیہ پی نزولہ من اللہ تعالی ندے پ نازل دو کی چی دے نو ہی شک نشتے او ہی شک نشتے دے پ صداقت کے او پ حقانیت کی نہ دے پا صداقت او پا حقانیت کی ہیچ شک نشتے دے حقانیت ادا دے کہ نہ دے کتاب نہ سوک نہ مڑے گی وہی دا کتاب وہی دا کتاب وہی پخوان زمانے کی یو سڑے ہو دا چاپ خانی چنوی نو خلق ہو پلاس باندھنے چی دنو دا قرآن نکلو نو یو سڑے ہوئے لے چی دا خلق زم معلومو ما چی دا یہودیان زانت سی ہوئے مونگ سی ہو عیسائیان ہوئے چی دنو مونگ سی ہو مسلمانان وای چې دنه موږ صحیح یو موږ په حق باندې یو زه دا مسلمانان دا ټول یهودیان او عیسایان او دا مسلمانان معلوموم چې څوک په صحیح دي چا سره صحیح دین ور سره ده نو هغه تورات ولیکلو او زه په ځای چې دنه پای کې الفاظ درته بدل ولیکلا بدل یې کو هغه چې دنه ویوړو یو پادری لې چې دنه ورکو او هغه چې دنه دا هغه شکریا ادا کړلو وہی دا ماں چی دین تورات نکلے دے اتا سوئی چی دین وائے دغه شانتی کہ میں انجیل وہ لکھ لو او پاگی کی میں زیب پزیب آنے چی دین الفاظ ردو بدرا خوا دے خوا چی دین وہ لکھلا آغا میں چی دین ویوڑو عیسائیان لے میں آغم ورکو دغه شانتی کہ میں قرآن مجید چی دین آغا وہ لکھ لو او پا قرآن مجید کی میں مثال الفاظ چی دین زیب پزیب بدل وہ لکھلا یو زی لپس نی پیو زی کی ولی کولو دا بل لپس نی بل زی کی ولی کولو اغم ام چیزن مسلمانان لور کو یو مولی سے بلی مور کو وی پا دیگی کلو نا تیر شو خود دا یهودیان طرف نما تا سا پیغام را گئی جتا پا دی تورات کی غلطی کرلا او نا دا عیسائیان طرف نما را گئی جتا پا دی انجیل کی چیزن سا غلطی کرلا وہ دو ورځې تیرې شو نه وي د مسلمانانو هغه مولوی صاحب ما پسې راغی دروازه راته وواله چې دا قرآن مجید چې ستا سره و نو دا ستا سره د کوم ځای نه راغی دا تا لیکلی دی او که نه تا له بل چا درکړی دی وایي ما ورته وویل چې ولي وایي په دې پلانکي ځای کې چې دینو غلطي ده دا لفظ دس نه و پکار دسې پکار دی دا لفظ د دې ځای کې نه لیک درې شوی دی په دې ځای کې لیکلی شوی دی نو وایي ما ته پته ولګېدله چپ حق باندھے ہو صحیح پا صداقت باندھے ہو صحیح دین چی دے نو آغا دا مسلمانانو دے دا مسلمانانو سر دے دا نور یہودیانو چی دے نو آغا پادریانو آغا ویلو آغوی تا چی دے نو دا نورزی پوری ہوئی آغوی تا اس پتہ نشتے چی پا دے کسا غلطشتے ہو کنشتے دے نو دا قرآن حقانیت تے خواہ چی دے کہ دے قرآن چی دے نو حفاظت شوئے دے نزالک الکتاب او دا کتاب چې دل راي بپی شک نشته پدی کی ته دنیا خلق د خپل کتاب مبارک دانه شویل چې ما چې دا کم کتاب ولي کلو پدی کی څه شک او څه غلطی چې دینو هغه نشته ده دا واحد د دنیا کتاب ده ها چې دې و مبارک چې دینو دا ویل کیږي الله تعالی دا ویل چې پدی کی څه شک او شوبه نشته نو ستاسو په ذهن کې به سوال پیدا کیږي چې خلق غو په کې شک کړی ده نو دا غی جواب دادا چی شک چی دنو پا کتاب کی نشتے دا خلقو مزغو کی شک تے دا خلقو پا دماغو کی چی دنو آغا شک تے دا اللہ تعالیٰ کتاب چی دنو دا شک نا چی دنو پاک تے نو دا قرآن چی دنو دعوو وکڑا دا دعوو دا چی لارائی با پیہی پا دی کی شک نشتے دن دا دی دا پار وز دلیل پکار دے لکا سنگا جی تا مخ کے پا پاتحا کی ہوئے لے چی الحمدللہ رب العالمین طول صفتون دا کمال اللہ لردی ولی اللہ لردی دا دی دلیل سدے نو تا تے دلائل راوڑا چی رب العالمین دے کنا
مالک الرحمن الرحیم دے، مالک یوم الدین دے، زکه داغه د پاره د کمال ټول صفاتونه دي. نو دلته وس داو وکړل چې لارای بپیه پدی کې هیڅ شک نشته ده. نو دې د پاره دلیل څه ده؟ نو دلیل دلته مخ کې شیدنه را روان ده. و ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءکم من دون الله ان کنتم صادقین فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وہ ایک تاسو د پدی کتاب پر دی مبارک پر شک کیے ہو، دی کتاب پر مبارک پر شک کیے چې موږ یې نازلو په خپل بنده باندې، نو کتا سو چې دنو دا شک ختموي چې دا قرآن پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی، نو دغه شان دی کتاب یو کتاب راوړی ځا یو کتاب راوړیو یو صورت چې دینو هغه راوړیو، دنیا ته چیلنج دی د قیامت پوری چیلنج دی، یو کتاب راوړی یا یو صورت دغه شانتی کې راوړی. او الله تعالی وته وایي چې په علم تپالو ولن تپالو، وایي هرگز دا کار نشي کولای د قیامت پوری چې دینو نشي کولای. دغه پیغمبر امر به او تاسو مارب یو، نو چې تاسو دا اعتراض کوئ په پیغمبر د ځان نه جوړ کړی دی، نو زه تاسو دغه شانتی کې چې دینو کتاب راوړی نو دې کتاب چې دینو هغه څوک نشي راوړلی ها، او نه په دې کتاب کې چې دینو څوک شک او شبه راایستی شي. په دې بایبل باندې چې دینو ریسرچ شوی دی، ریسرچ و بایبل څه ته وایي؟ تورات او انجیل ته وایو، اولډ ټیسټمنټ. په دې باندې ریسرچ شوی دی، نو هغه ریسرچ والا ویلي چې په دې بایبل کې چې دینو موږ 200,000 چې دینو تضادات چې دینو هغه راویستله، 200,000 تضادات تضاد. او قرآن دس کتاب دے جدہ اس پورے پہ چاہ سے تضاد چیدن مخالف پت چیدن راون استل رو تضاد وہی ٹکراؤ تھا، ٹکراؤ تھا چی دو مسئلے دیو بل سر چیدن ٹکراوی گی، وہی دنگ شانتی کی وہ بائبل کی چیدن 200,000 نہ ٹکراؤ آغا مسئلے چیدن راو تلے، وہ پا قرآن کی دا اس پورے چیدن تضاد راو نو تو. نو دا اللہ تعالیٰ کلام دے، خواہ دا اللہ تعالیٰ کتاب دے، نو پدی کی هیڅ شک نشته ده، ندی په نزول کې هم شک نشته ده، د دې په صداقت کې هم شک نشته ده، او د دې په حقانیت کې هم شک نشته ده. وز دا کتاب چې دنه دا به صدا پاره یو، د دې مقصد بس یو، نو قران درته وایي چې هدل للمتقین، دا هدایت ده د پاره د متقیانو، هدایت ده د پاره د متقیانو. تاسو دې لارے به پیه را پیه نه دی، دا پاس درې نقطې یو طرف ته دی او درې بل طرف ته دی، دا دې څه مقصد ده؟ دې ته معانقه وای ښا، معانقه په دې کې باندې بچې ده، نو په دې یو ځای باندې به وقف کې او په دې بل ځای باندې به نه کې، که یا په اوله کې وقف کې او یا په دې دویم ځای کې وقف وکه. ذالک الکتاب لا ریب فیه، دسې ووایا، او یا دسې ووایا ذالک الکتاب لا ریب، بیا پیه هدل للمتقین، دسم ویلی شي چې په دې کې هدایت دی د پاره د متقیانو، نو دې نقطو معانقه دې ته ویلی کیږي. نو دا هدایت دی د پاره د پرهیزګارانو متقینو، او دا هغه هدایت تفسیر چې دینو مونږ په اهدنا صراط المستقیم کې کړی و، او په بل ځای کې په قرآن کې راضی وایو هدل للناس، دا هدایت دی د پاره چې دینو د انسانیت او د ټول انسانانو، دلته وایي هدل للمتقین، د متقیانو د پاره هدایت دی، نو د نور خلکو د پاره هدایت نه دی سا، د نور خلکو د پاره هم هدایت دی هدل للناس. نو هلته چې تا په ذهن کې هغه خبره ناسته یو، نو بیا به دلته پوهیږي چې یو هدایت چې دی نو عام دی، دا قرآن الله او رسولو دا نه غلار نه دا هر چاته خيو، هر چاته خيو. ولې دی ابو جهل دلته او دی ابو لهب دلته ونه خوسه، او بکر صدیق او عمر رضی الله تعالی عنہ دی خلکو چې دینو هدایت قبول کو هغه نه غلار، او هغه ابو جهل دلی او هغه چې ابو لهب دلی چې دینو هغه پنسی راپورته کړل او دشمنی شروع کړل،
نو نیغ لار قرآنم خی دا اللہ رسولم خی او اللہ رم خی چی دا صحیح لار دا غلط دا دا ٹک دے او دا غلط دی کو بیا پا دی نیغ لار بانی روانی سو کو نو دا بیا خاص خلق دے بیا خاص ہدایت دا دے چی آغا خلقو تا کئی چی پاو کو رجوعی پاو کی انابتی پاو کی شوقی یهدی الیہ من ینیب اللہ ہدایت کیا آغا چاہتا چی پائی کی رجوع پائی کی شوقی لکہ دی دین طرف تو دی حق طرف تا چی دنو آغوی راوڑی رازی ورتا چی پچا کی رجوع نو آغا خلق بیا پا دی سیدھا لار باندی روانے ہو یو سڑے دا سر منی نا او تو یو مثال پتور بان یو سڑے دے مشری ولا تو ورکے او اغه مشری دے سر منی نا او زے سر سر کومم نا او تے بس ورتا پی نو دا اوتے دا مشری جی دینو شرمے مونگا بکال دے روپو خبر کڑوا ایتے یو سڑے ل روپے ورکے او اغه ستا روپے جی دینو سین تا چیو نو تے دا خپل روپے جی دینو شرمے نو پہ یو سڑی کی چی دینو آغا انابت نشتے دے شوق نشتے دے اروجو پکی نشتے دے نو اللہ تعالیٰ دا خپل ہدایت شرمئی نا چی کم سڑی کی روجو او شوق پکی او حق طرف تا نو اللہ تعالیٰ بیا غیل چی دینو توپیق ورکیو نی حق طرف تا چی دینو راولی او دا شانت کی دا اسلام دے خواہ اسلام او دین مولانا سید ابوالعلا مودودی رحمہ اللہ نے چاہتا پوسو کو وہی دا اسلام بھرے پاکستان کی جدین سنگ راضی ناغو تو وہ چکل بھرے خلو کی شوق پیدا سے شوق کلے دا خلق اغواڑی چکل دے خلق شوق پیدا شو پدے خلق کی جدین جذبو تو پیدا شو دے کل کل دے خلق اغختو نو اللہ تعالیٰ بھی بولے جدین پاور زور کی اس کو اللہ تعالیٰ دین اسلام شرمئی نہ چ خلق نہ غواڑ اللہ تعالیٰ بولے ورک ہو دس گن کی گئی چکل پخلو کی روجو پیدائشی شوق پیدائشی نبیا اللہ تعالیٰ الہدایت کہو کچھ شوق نہیں اور روجو نہیں انابت نہیں نو اللہ تعالیٰ بیا آغا پسی دلار بانی نہ روا نہیں ہو نہ کابو لہب دلی ہو ابو جیل دلی پینسی راؤ چتکڑی پہ میدان کے ادرے دلا اور دشمنی شروع کرلا نو آگوئی لیور نکو آگوئی پہ دسی دلار بانی روان نکڑلا نو دس خلقو تا بیا اللہ تعالیٰ چی دنو ہدایت نکی او چی قرآن و سنت نیو نو انسان اللہ تعالیٰ او زمیر ورکڑا یو پترت پا دی کی پروت ہے گور خلقوئی کنو وی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا نبوت نو ملاو شوی نو سکولا سکولا نبوت تا نو ملاو شوی پا مکہ کی او خو اللہ تعالیٰ پی جاندلے او یو قسم ہدایت ورت شوی او آغا پترت چیو او آغا زمین چی دی آغا آواز چی دی آغا موجود ہو دن نا لگا مشرکین ہو بچی دن ہر کار شروع کولو نو دا بوتان ہو پنن بے شروع کولو نبی علیہ السلام بچی شروع کولو نو بسم کا اللہم بیلو بے چی کل قرآن را گئنو اللہ تعالیٰ تو بسم اللہ خود اللہ او دغشان دی بڑی مکہ کی نور خلق ہم مخا یو سڑے دے داغا نم دے زید ابن عمرو ابن نوپیل دی بدا جاہلیت پا زمانے کی چی دنو اللہ تا سجدی لگولے نبی علیہ السلام تو سلام سے ملاقات نہ رشوے جاہلیت پا زمانے کی اللہ تا بے سجدی کولے او یو دعوت لچی دنو تلے ہو دعوت والے دعوت چاکڑے ہو ناغی لتلے ہو نتپو سے ہو کو ویتا سو جا ساروے اللہ لکڑے ایدان دا چا پنو ملال کڑے ویدام دا بوتانو پنو باندی اس تا داغ زینا پاسی دو راغے واپسو قرآن نو وحی نو دا انسان اگا دن آوازو اگا پترتو دن تی دا قرآن و دا سنت دا وحی نا بغیرم یو سڑی تا سنس ہدایت چی دنو اگا کی گی او دا عمر ابن نوفیل ندے دی با دعا کولا چی اللہ تعالی زما پا جون کی خو پیغمبر را نگے خو زما دی بچی تا چی دنو ور نصیب کا دل د ایمان توفیق ورکا نو بیا زوی چې دینو هغه بیا په عاشرو مبشرو کې دی ښا سعید ابن زید
رضی اللہ تعالیٰ عنہ ډیر اوچت صحابی دے او دا هغه سړی دے هغه صحابی دے د عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوخه اوخه کله چې عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاړو د خپل خور کا خپل خور وهاله او ایستاسو رسدی نو دا سعید ابن زید نه دا داغی هغه داغی د خور چې دنو خاوند دے او عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دام والو او دے راتلو خپل بی بی چې دنو هغه ته بچکوله دا هغه صحابی دے پاشرو مبشرو کې دے خان نو تا ته ما وویل چې دا هغه پترتی آواز دے او هغه د زمیر آواز دے چې انسان تکي چې انسان په دې باندې پوه شي اوس کافر دے هغه په دې پوهیږي د کائنات څوک خالق شته دا کائنات چا پیدا کړلی نو اوس قرآن راغی وحی رالا تا مخکې رب پیژندلو اوس قرآن راغی نو ستا یقین او اعتماد نورم مضبوط شو وحی ته بیا ستا ضرورت دی وحی ته د وحی نه بغیر هم بیا کار نه کیږي تا و پترت او په عقل باندې چې دنو دا پیژندل چې خالق شته دی خو تفصیلات دی نور نه تفصیلات درته نور نه معلومو دا هغه تفصیلاتو دپاره چې دن وحی راله قرآن راغی نو اوس به څوک خلق به یي چې هغه به د ضمیر او دا دننه آواز دباو کې دباو لکه څنګه چې ابو جهل او ابو لهب دلی دباو کو او څو خلکو ته به چې دنو هدایت وشي په دې باندې او هغه به سمې لارې ته راشي نو هودن دا هدایت دلی المتقین دپاره د پرهیزګارانو هدایت عام دی قرآن هر چا ته نیغه لار ښیو چې دا سیده لار ده خو په دې هدایت او په دې سیده لار باندې چې دی نو هر څوک نه روانه یو هغه هغه خلک روانی چې په هغو کې رجوع وي په هغو کې شوق وي الله طرف ته نو هغه څوک دی هغه هدن للمتقین هغه پرهیزګاران دي په دغې لار باندې چې دی نو بیا دا خلک روانی بیا تقوا او متقی دا چاته ویلی کیږي دا د وقا یقان دی وقاو یقاو وقایا دا ویلی کیږي حفاظت ته او ځان ساتلو ته ویلی کیږي لکه د قرآن دا گتی نه دی دې ته وقایه ویلی کیږي وقایه دا وقایه ده د دې حفاظت شوی دی چې دا ونشلیږي د دې دا پانی او د دې حفاظت وشي نو دغه شانتی کې متقی انسان چې هغه به ځان ساتي او د ځان حفاظت به کوي ځان به بچ کوي د تقوا اولنۍ درجه بیا دا ده چې سړی ځان د کوپر او د شرک نه وساتي اولنۍ درجه دا ده چې د ځان حفاظت وکړي د کوپر نه او د شرک نه په دې معنا کې چې دنو ډېر د عام مسلمانان چې دنو دا تقوادار دي د کوپر او د شرک نه ځان ساتي په دویم نمبر کې دویم سټیپ چې د تقوا دی نو هغه دا ده چې اجتناب من الکپر والشرک والکبائر چې انسان ځان د کوپر نه او د شرک نه وساتي او د کبیره ګناهونو نه چې دی نو ځان وساتي د غټو ګناهونو نه ځان وساتي په دریم نمبر کې چې دی نو تقوا دا ده دریم سټیپ چې د کوپر او د شرک نه ځان وساتي او د صغیره ګناهونو نه او د کبیره ګناهونو نه چې دی نو ځان وساتي او دا ورسره هم وایا چې د پرایزو اهتمام وکړي او د واجباتو په دې کې اضافه وشو په دریم نمبر کې د کوپر او د شرک نه ځان ساتل د صغیره ګناهونو نه د کبیرو نه د پرایزو اهتمام کول او د واجباتو اهتمام کول دا څوم شو دریم نمبر شو په څلورم نمبر کې تقوا او آخرنۍ درجه چې دی نو هغه دا ده چې د کوپر او د شرک نه ځان ساتل د وړو ګناهونو نه د غټو ګناهونو نه د پرایزو اهتمام کول د واجباتو اهتمام کول د سنتو اهتمام کول او د مستحباتو اهتمام کول دا د تقوا آخرنۍ درجه ده نو بیا موږ له سوچ پکار دی چې موږ په کومه درجه کې یو نو هغې درجې ته چې دی نو ځان رسول پکار دی آخرنۍ درجې ته نو بیا د متقیانو چې دی نو متقی ته وپېژندلو
چې بچ کېدو ته وایي، د ځان حفاظت ته وایي. عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے تپوس کئی وئی تقوا ست ہوئی، تفسیر ابن کثیر جرے نقل کر لی، نو آغاو تا وئی عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دس لار باندے تلے چپا آغا لار باندے غنی و کانٹی، وئی آو وئی زب دس لار باندے تلے ما، وئی تا چپا دس لار باندے تلے نو تسکے بیا، وئی زب چکلا پا دس لار باندے زمن دا خپل سادر و دا خپل جامعی چنی دا پزان پسی راتو لی کما، چې چرته دا غنی او دا کانټي زما دا جامع چې دین ونشلی وای دقې ته تقوا وایو. په دې دنیا کې داسې ژوند تیرول چې د الله د ناپرمانو نه، د حرامو نه، او د هر قسم ګناهونو نه، او د ناپرمانو نه، د کفر او د شرک نه چې دین انسان چې دین ځان وساتي. او بیا دې تفصیلات راځي چې ان المتقین مفازا، متقیان چې دین کامیاب دي. ان المتقین فی ظلال و عیون، متقیان به په سورو کې په چینو کې به یو. والعاقبۃ للتقوى، او خا انجام د پاره د پرهیزګاران دی، متقیانو د پاره دی. او چا ویل چې متقیان دي ته ویل کی چې الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، دا په دې باندې متقیان پیژنې، دا یې صفات دي. د دې ځای پورې چې دنو بسته کافی دی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کم فنم دا اللہ چی عام مہربان دے و خاص مہربان دے. الف لام میم، اللہ پوئی گی پماند دی حروف باندی. ذالک الکتاب، دا کتاب چی دے لا ریب فیہ، شک نشتے پدی کی، ندی پا نزول کی شک نشتے، ندی پا آم پدی کی شک نشتے، ندی پا حقانیت کی شک نشتے دے، ندی پا صداقت کی شک نشتے دے. ہدن لار خودن کے دے للمتقین، دا پارا دا متقیانو، دا اغا چاو چپائی کی انابت و شوقی اللہ طرف تا. الف لام میم، اللہ پوئی پماند دی حروف باندی. ذالک الکتاب، دا کتاب چی دے لا ریب فیہ، شک نشتے پدی کی. ہدن ہدایت للمتقین، دا پارا دا پرہیزگارانو.